بسم الله الرحمن الرحیم دا زمون اما موټو دا چې مونږ وایو چې گرین اینڈ کلین پاکستان او گرین او کلین کالج دا چې نن تاسو کوم سوینه دا زمون دا پروګرامي سره زمونږ دا موټو دا چې ګورنمنٹ سپیریر ساينس کالج به خیری په فیوچر کې یو ماډل کالج مونږ جوړو د دې گرینری او د دې پلانټیشن باندې زمونږ فوکس کړی دا وبو پاکی چوی اغاد تنوی اغاو تمنگ اویلیبل کرلی اس دے سٹوڈنٹس تا انتہائی صفا ماحول دا کلاس صفا ماحول دا بار اٹماسفیئر صفا ماحول دا ور کول زمنگا فرض دی مون پدی من دی گیو کار کو دا دا غیو پارٹ اے دا چتا سن او کتلا دا 64 کنال کالج دے دی ایریا دے زیاتہ دا مونگا بلی کی زگینا دا دی دا پارا ور کڑی دی پاکی مونگا گرینری او پلانٹیشن بگی کو موسم کی نو دا دې نفس په انشاءالله د پلانټیشن نفس په تاسو سره بیا بیوټی ښکار شي څنګه چې انشاءالله تعالی او زیرباغ چې څنګه په کوم پوزیشن کې وو دا باغ شان یو دوه زیرباغ انشاءالله او زما د سټوډنټس نه هم دا یو زما پښته کې دي ته خپل پیغام ورسوم چې دی په کوم ځای کې تیریږي دا د خپل کالج دی دا زمون کالج دی زم د قام د قام کالج دی نو دوی چې د دې کالج خیال وساتي په دې کې بیځای سيزونه نه ورځي په کوم ځای کې چې مونږه د ډسبین د لپاره باسکټس کې خو دي پاگا جائے کہ گدیو پا گراؤنڈز کی یا ببل جائے کہ سشے یا مونی آگی دی پا کیا واچی دی دی زمان سا پدے کے لاسو کی تکا چھ پدے کے 4000 سپوشا سٹونڈز تھی نو دو دوی دا کومک نا بغیر او دو دوی دا حیلت نا بغیر منگا دا پا پلی واچی نشو کولے تکا زمان سا ریسورس جو جر کم دی زمان سٹونڈز تا سپیشلی دا درخواست دے چاہی دی زمان سا پدے کے اس سو آخلی چی دا کارج منگا یو میاری کارج کو انشاءاللہ دا اکیڈیمی پا حوالا مندے خود زمان کارج دے پا برا روان دے دا صفا ماحول او گرین کالج ورکول دا هم زمونگا موٹو دا انشاءاللہ دا ټول سٹاف او زما دا گورنمنٹ چکا مونگ تا ہدایت دی دا غیر پر پرانا کی انشاءاللہ مونگ دا کار شروع کردے و دا با انشاءاللہ مونگ سر کرستو دیر مندنہ تینکیو